السلام عليكم ورحمة الله. يا زلبيادة عباس خان سرا و توتا بخبلا ويا موزم سليم اوه غشاتي ديبارتمنت ديزاستر و تدالي كشير شكم دي وصول انا وزيز لعلاوي شه دي ساڑه علاج تاغي كده يارا مسألة ببرستن نحن دير خواه الان که توتا سدالي كي خوايا دا زمونگ سرا دير زبردست مرگر عباس خان او حقیقت شه دير خستا موسم نتا سو بوره دا کیدې شي په کیمره کې تاسو ښکاری نه دا لوګي لوګي تاسو وی لکه په انګلیش کې وته وای دی لوګي تا او کنه ګور یا بل وته ونه صحیح ده انشاء الله بل وخت بشي بیا له مرګرو سره السلام علیکم